که د سولې مذاکراتو په پایله کې د ښځو حقونو ته ژمن حکومت رامنځته نه شي، افغان مېرمنې به یې دوام ته پرېنږدي. ننګرهار کې دې ډله مېرمنو په خبري ناسته کې دواړو خواوو حکومت او طالبانو ته خبرداری ورکړ چې په داسې حکومت دې موافقه نه کوي چې د دوی په برخه کې شته لاسته راوړنې پکې له منځه لاړې شي. که چیرې د ښځو دغه حق او حقوق، هغه شرعي او اسلامي او اساسي حقوق ونه منل شي، نو هېڅکله به دغه نظام د دېدو یا د دېدو دغه دولت به پایداره نه وي. لکه څنګه چې پخوا سقوط شوی، هماغسې به بیا سقوط سره مخامخ شي. هر زن افغانی که تحصیل کرده، هر دختر جوانی که بیتیه که یکا او تحصیل کرد، در جایگاه خود قرار میگیره. هر وکیل شورای ولایتی ما که به مو اندازه خدمت کرده، باید در جایگاه خود قرار داشته باشه. مېرمنې اندېښمنې دي چې ګینې دواړه خواوې به د خپلو واکونو د دوام لپاره سره د دوی په حقوقو معامله وکړي او بیا ځلې به له ښځو د تعلیم، کار او نور بشري حقونه واخیستل شي. خو له نړیوالې ټولنې غواړي چې د اجرایوي بورډ په توګه د افغان سولې پروسې نه په سر کولو د دوی حقوق خوندي کړي. د اجرایوي ضمانت لرونکي افرادو په صفت باندې د دغې سولې پروسې څخه دې د نظارت وکړي، دا تعقیب کړي. پرې نه دي چې بیا هغسې پخوا غوندې پور خانه جنګي شروع شي او ملک طوایفي شروع شي او هر څوک د خپل ځان ته او خپل قدرت لاسته راوړلو لپاره جنګېږي او بیا هم ښځې دلته همیشه ښځې د جنګ متضرره. له دومره ډېرو اندېښنو سره بیا هم د ترکیې ناستې ته هیله مندي ښایي چې روښانه پایله به ولري او د سولې په مذاکراتو کې که د مېرمنو په کمرنګه حضور نیوکه لري، خو وایي له دې سره بیا هم په مذاکراتو کې د مېرمنو غږ اورېدل شوی. که هغلته مثلا حضور نه لري په غونډو کې، اما د دې دو غږ د لرو پرتو سیمو نه راټول شوی دی او د دې دو غږ د مرجې ته رسېدلی دی. ترکیې کانفرنس جوړېږي، نو دې ته زمونږ ټول امیدونه شته، د ورونو د خویندو، چې په دغه کې به د ټولو حقوق دغلته راونغاړل شي او د سولې دپاره به یو تل دپاره یو ښه بنسټ کېښودل شي. مېرمنو د روژې میاشتې لپاره د اوربند غوښتنه هم کول او د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته یې هېواد کې د جګړې د دوام لپاره د ټولو پلمو د پای ته رسېدو ویل. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.